السلام علیکم جی دا ہیت آباد فیس 3 جی ال 3 کی ادری مرلی کور راغ خاصه پار جی سلور کمری جی بکی سلور باتھرومونه او دو کچن بی تن نه بی ویډیو کو دا چی دی جی یو کمر شو دا ربی باتھروم شو دا وسره دویما کمر شو جی جی سر ہم اٹیچ باتھ روم دے جی مزیدار بھی باتھ روم دے نائی چیرے کچن شو جی نائی کچن دے مزیدار دا بیا برا پورشن تلار خطے دا رید بولا ری دی یو چیرے باہر نراغلے دی جی اور یو چیرے اندر نن چیرے سٹیل سرا خطے دی برا پورشن تلار نو ما غرنګي لاندې څنګه کچن نو غرنګي کچن دی دا یو کمره شو جی مسره اټیچ باتھ روم دی دا د بل کمرې باتھ روم دره مخامخ کومه ده د دې کمرې باتھ روم واغه او دا بل کمره ده جی مزیدار غټه کمره ده دا بیا لاندې لار خو شوې ده بهر نه هم تاسو راتلی شئ بهر نه او دغه اړخ نه م لار شته دی دننه نه جي بره پورشن ته دوه لارې راختې دي دا بیا پوړی به راختې دي دا د دې مونټی شو جي مزیدار اوپن مونټی ده لیکن پھر یہ سٹور روم شته دی صحیح ده جی